مونږ سره سوخ کې ډیوټي ونو یوز یو او سې کم دینو سر بچی تاسو شماره کنه الله تعالی هر چاله وس او طاقت ورکړي ګوره جواد دے جواد دے انور دے شیبا دا ماهین دا منیبا دا رامین دا وړه زینب دا وی او د دې خبرې به کیږي په پیزه شپک کاله پروگرام نه برخه واشتله کریم لالا هم ایمیل کړو پروگرام کې د ګلشن احمان کالنه نه کریم لالا زموږ ډېر خوږ مشر اکثر ډېر ستاینه کوي د پروگرامونو او خوږ کتونکو لیدونکو ډېر مننه کریم لالا او باس خان او د باس خان د کویت نه او دوی چرما سره سهرګل افغاني هم ډېر مننه ساز د کال کولو خیر خبره تر حساب کتاب د غروانو دي مسافر سره چیرې د پیسو ایب هم ننوي چیرې د خوزګر زموږ پیسو په ویلي شوی او دا خبره چې موږ ته پوسن کې جتا سره پروګرام کې سمره در کوي تاسو نور سمره ګټه کور کې سمره ور کوي موږ ټول عمر خلکو سره احتساب کړو خو موږ سره چا نه دی کړی بالکل موږ سره کال دی جی جی السلام علیکم جی الو السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبرې کوي د کم زینا زه دې هم لا خبرې کوم ساوث افریقینا جی سب ویل غواړم بس تاسو پروگرام هو ګورو لري خو خو پروگرام دی ډېر په شوق سره ګورو ډېر مننه او جی او یو په فرمه چې کوم د ورځې په واجه سندري خو جو ساوث افریقا کې زمو